دلته د کندوز ولایت ښاري نظم او پراختیا کمیسیون غړي او د ساختماني توکو پلورونکي راټول شوي ترڅو په دغه ولایت کې له عصري معیارونو سره سم د یو سوداګریز مارکیټ د جوړېدو بنسټ ډبره کېږدي. په همدې حال د کندوز ولایت د ښاري نظم او پراختیا کمیسیون مسؤلین وایي دغه مارکیټ د هټیوالو د وړاندیز او د ښاري نظم او پراختیا کمیسیون د لارښوونې پر اساس د یو ملي سوداګر لخوا جوړیږي. دلته لس طبقه مارکیټ جوړیږي، په دې کې منګه پای فروشان، سمټ فروشان دغه اصناف دلته ځای په ځای کړه او دا ځای ماشاءالله ډیر ښه په معیاري شکل جوړیږي او د منګه نور وطندارانو ته هم دا درخواست ده چې راشي دغسې سرمایه ګزاري وکړي او وطندارانو ته دلته په دې خپل ولایت کې خدمت وکړي. ټول ولس ته ډاډ او اطمینان ورکوو چې هغه صنفونه چې موږ هر چیرې برابرو هغه بیا نورو خلکو ته نورو مختلفو ځایونو کې اجازه نه ورکوو چې هغه له خپله هلته کار او فعالیت وکړي او که کار او فعالیت ته دوام ورکړي راځي به دا له خپله ځای مشخص ورته معلوم ده، دلته به له خپله سرمایه ګزاري له خپل تجارت په مخه ولي. په همدې حال د ساختماني توکو یو شمېر پلورونکي د دا ډول مارکیټونو د جوړېدو هرکلی کوي او له اسلامي امارت څخه غواړي چې د ملي سوداګرو لا ملاتړ وکړي. ما امیدوار هستیم که کمیسیون به متعهدات خود پایبند باشد، در آینده نگذاره که در جاده کابل بانک دیگه کس رنگ بفروشه، دیگه کس مواد تعمیرات بفروشه و کاشی و سرامیک بفروشه. همه در این جاده گرد هم بین تا مشکلات مردم هم دولت در نظر بگیره و مردم از سرگردانیشان کاسته شوند. په معیاري شکل باندې تقریبا 20 دوکانه ورکوي او 8 منظره دا جګوي، نو داسې یو موږ سره واده کړی چې موږ ته په معیاري ستاندارد شکل باندې یو مارکیټ جوړ کړي او موږ انشاءالله حاجي صاحب سره هم دا واده وکړه چې موږ به راځو دلته به خپل دوکانونه پکې فعاله کوو، دې ځای ته به توسعه ورکوو، رشد به ورکوو. نو له دولت نه موږ دا خواهش ده چې موږ له هغه راستۍ نه راوځو، په آینده کې هغلته پایپروشي جوړه نه سي یا په نورو ځایانو کې که چېرته څوک تقاضا د دې لري چې دوکان جوړ کړي همدغه مارکیټ هم دلته باید راسي. په نورو ځایانو کې موږ دې سره موافقه نه یو. د کندوز ښاروالي ریاست مسؤلین داسې مهال د یو معیاري مارکیټ د جوړېدو کار پیلوي چې د اسلامي امارت مشرتابه تل په هیواد کې له شته پانګوالو د هر راز ملاتړ ډاډ ورکړی.